Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Khogom asilnu. Ya uzal ba Muhammad Tahsil Danish, tasub khidmat ki de shirkatun munasibe sar. Tir misal ke tasuri dal sin tasub kitabun ta misal sta jadwal de tadriji tasfib ya jadwal da sima tas chur kray da. Pe yag ke mung us kar kaw. Tar de dam wa dui de sanbele de miasti sukum faaliyatun wal komite tijarati mamile jra kray wi go kila gayu. Aw bya wa tas da jadwal da ma pasil dari tasu par che dui tur hisabuna sifar si. تاسو ولیدل سی په تیر تر اوسه پورې چې کله اکبر بیلانس ډیبیټ سو ډیبیټ په دې منځ دی پوره وړی سو پانګه ختمه سوله دی نور پوره وړی سو شرکت کې اېده دا پور چا په غاړه واخیست جواد شل زره په اندازه باندې په نوې نسبت دی و پر دوه سره او قادر دی پنځه پر او په نسبت سره د پنځوس زره په اندازه باندې په غاړه واخیست اېده سی د اکبر بیلانس بیرته چیش سو کریډیټ سو او اېده ټوټل بیلانس صفر سو خلاص سو اوس راځو دې ته صفات دلته کومه اضافه نقده ده دا نقدې ته راځو چې دې ګورو اوس پاتې اضافه نقده ګورو ورته سې په اوس پاتې اضافه نقده څومره ده سره پاتې اضافه نقده څومره ده پنځه لکه پنځوس زره په اندازه باندې دا جمع نو منفي نه وروسته دا شی په لاس راغلم ګته سي په دې کې یعنی دوی سي کله جمع تقسیم ټول خلاص شو تاسو مراحل ته دي چې پرسته پاتې کېږي د څلور لکه پنځه ویشت زره په اندازه باندې څلور لکه پنځه ویشت زره او د بیلانس صفر کېږي او د قادر یو لکه پنځه ویشت زره په اندازه باندې پاتې کېږي نقده یو لکه پنځه ویشت زره تاسو ورته وګورئ تر دې دمه پورې چې ټول منفي څومره چې تر منفي کړل جمع سوله پنځه لکه پنځه پنځوس زره په اندازه باندې نقده چې د جواد سوله څلور لکه پنځه ویشت زره په اندازه باندې او د قادر د یو لکه پنځه ویشت زره په اندازه باندې تاسو کتابونو کې دا شی موجود ده اوس د دغې پنځه لکه پنځوس زره ویشل څنګه ده د اضافه نقده ویشل د هر یو په نسبتونو باندې سره یا دوی ویشل چې کوم دي د ویشو سره یا دوی خپله نقده سې ته خپله د نقده څلور لکه پنځه ویشت زره په اندازه باندې دا ده او په څنګ کې د جواد چې ده هغه هم د یو لکه پنځه ویشت زره په اندازه باندې تصفیه کېږي ورسره اوس به راسو دې ته سې د نقده له تقسیم کولو وروسته پاتې حسابونه په دیارلس سوه نوي د شپږم په درسم باندې ګورو چې کله دا نقده دوی باندې تقسیم سوله دې ټولو نه وروسته دوی حسابونه څومره پاتې کېږي دې ټولو ته به اوس راځو موږ مجموعه یې دې څومره پاتې کېږي دا مجموعه به اوس وګورو دې لپاره به زه بیا دا تخته پاک کړم خوږو محصلینو تاسو دا مثال له اول نه تر اخره پورې د خپل کتابونو سره مقایسه کوئ زه هر جز هر برخه تاسو ته تشریح کوم چې دا په کوم دلیل باندې دومره پاتې کېږي په کوم دلیل باندې جمع کېږي ورسره دا ټول تاسو ته زه واضح کوم په هر برخه یې دې تاسو هم ورته زیر اوسېږئ دا مثال یو اوږد مثال دی تاسو کتاب کې تدریجي طریقه باندې سی په تدریجي طریقه باندې هر میاشت تصفیه کېږي البته تدریجي طریقه کې مې تاسو ته وویل چې دا لږ دوامداره طریقه ده دا طریقه لږ وخت نیسي او آني طریقه کې تر څو پورې سي موږ ټولې دا شتمنیانې په نقده باندې نه وي بدلې کړې هېڅ هم تصفیه نه شوی کولی اوس راځو دې ته سې نقده تقسیم وروسته پاتې نقده له ویشلو وروسته پاتې نقدې له ویشلو نه وروسته پاتې نقده په څوم تاریخ باندې په دیارلس سوه نوي د شپږم په یو درسم باندې پاتې نقده په دیارلس سوه نوي د شپږمې پر
یو ډیر سم باندې سدا دی موږ لرو دلته ټول منفی مراحل او جم مراحل په سر ته ورسیږي دا دلته کېږي شپږ لک او پنځوس زره شپږ لک او پنځوس زره ستاسو ټول جم او منفي کې له اوله تر اخره پورې دا خپله دی یولس لکه او ورسره په څنګ کې پنځوس زره دي پورونه پاتې دي کتابونو کې تاسو ته موجود دي سره دا ټول د نسبتونه څومره وباسي تقسیم کې او باقي څومره دي نقده ده کېږي دوه لکه او اویا زره دته پاتې کېږي او دغه پاتې نقده کې درې لکه او په پنځه زره په اندازه باندې او د نسبت پاتې کېږي شپږ لکه او پنځه اویا زره په اندازه باندې نقده کې د پاتې سو دا و ته سنبلې د میاست ی دوی ټول اجرات د سنبلې تر میاسته پورې څومره لګښتونه ول څومره دوی احتمالي زیانونه په نظر کې نیولي ول څومره یې زیرمې څومره دوی د احتمالي لګښتونو لپاره پیسې موږ سې ویل دوی په نظر کې نیولي وسې هغه عبارت ول په یو لک پنځوس زره په اندازه باندې دوی د احتمالي لګښتونو لپاره دوی څومره یو لک پنځوس زره د ذخایر احتیاطي دوی لرل سره دا ټول مراحل هم چې کله طی کړل هغه نه بعد د سنبلې میاست په آخر کې موږ سره دغه حسابونه پاتې شول چې تاسو وینئ تاسو په کتاب کې هم دا مثال موجود دی سره اوس به راځو تصفیه به د کوم میاست کوو د میزان د میاست دي دا تصفیه به تر هغو پورې کوو تر څو پورې چې دوی حسابونه صفر سي سره د هر یو حساب صفر سي اوس راځو د میزان د میاست دي تصفیه ته چې میزان میاست کې دوی کوم کارونه وکړل چې تېر مثالونو کې ما تېرو ډګان درته واضح کړي اوس میزان میاست کې دوی کوم فعالیتونه کړي ول دوی کوم تجارتي فعالیتونه یا کارونه په دې تجارت کې تصفیه کې سر ته رسولي ول چې د میزان میاست کې دوی د کارونه سي ول یوې یې تعمیر پلورل په یولس لکه باندې چې د بلانس شیټ کې تعمیر تاسو وګورئ څومره په اندازه ده نه لکه یا دوه لکه یا هغلته ګټه لاسته راوړې وله او په څنګ کې دېر زره افغانۍ د درې لکه پورونه هم ورکړي څنګ کې ورسره په بیا یې د تصبیې لګښتونه سل زره په اندازه باندې لرل او پاتې بیا نوره تقسیمېږي سره اوس موږ راسو د میزان د میاستې تصفیې ته به راسو میزان میاست ده میزان میاشت موږ راځو د میزان میاشت کې دوی چې کوم دی د تعمیر پلورل دي د تعمیر پلورل دي په څومره باندې یولس لکه باندې په دلته په شتمنۍ کې دوی څومره کموالی راځي تعمیر څخه نه سوه زره په اندازه باندې یي دوی شتمنۍ دلته بیا کمیږي ځکه تعمیر نه سوه زره په اندازه باندې دی کې چې لاره دوی شتمنۍ غیر نقده یا غیر نقده شتمنۍ دوی څومره څومره سي وله غیر نقده شتمنۍ دا به داسې ولیکم زه غیر نقده شتمنۍ غیر نقده شتمنۍ تر اوسه نقده ده بدل په پنځه سوه زره په اندازه باندې دوی چې لرل پورونه لرل پنځه سوه زره په اندازه باندې دوی چې لرل پورونه یې لرل دا په ادامه د هغو حسابونو د میزان میاست آخر چې کومره موږ ته د سنبلې میاست آخر حسابونه پاتې هغه په ادامه دا پسې ځو اوس ورته ګورو چې کله یې تعمیر وپلوره په څو باندې په یولس لکه باندې او په نه لکه تعمیر قیمت و نو اوس هر یو ته د هغه د ونډې په اساس باندې څومره ګټه رسیږي یعنې څومره دوی هر یو پانګې باندې زیاتوالی راځي څلوېښت زره یې د پانګې کې زیاتوالی راځي او شپېته زره یې د اکبر په پانګه کې زیاتوالی راځي او سل زره د قادر په پانګه کې زیاتوالی راځي تاسو که ورته ځیر سئ دا څلوېښت زره شپېته زره او سل زره دې ته متوجه اوسېږئ دا یې دغه دواړه فرق ده یولس لکه او د نه لکه منځ کې څومره فرق ده دوه لکه یعنې دوه لکه دوی ګټه لاسته راوړله چې دغه دوه لکه ګټه کې د هر یو سهم څومره څلوېښت زره شپېته زره او سل زره په اندازه باندې دی په څنګ کې دوی بل کار وکړه هغه و دې پورونه ورکول دا په ادامه ده بیا درته وایم کوم حسابونه د اسمبلۍ میاست آخر په یوه نه بعد دا حسابونه بیا دي تاسو که خپل کتابونو کې دا مثال کتلی ستاسو کتابونو کې دا مثال شته دی راځو اوس پورونه
پورونه ورکړل شو سمره پورونه دوی ورکړل پایکت کې درې سوه زره په اندازه باندې یعنی دوی نقده کې څومره کموالی بیا راځي درې سوه زره په اندازه کې دوی په نقده کې بیا کموالی راځي پورونه کې څومره کموالی راځي درې سوه زره په اندازه به دا پورونه هم کم سي دا کموالی هم راځي دې نه بعد چې ده که موږ ورته وګورو بل حساب خوږو محصلینو که ورته متوجه ستاسو کتابونو کې دا شی موجود ده سره یې درې سوه زره په اندازه باندې دوی پورونه ورکړل سره سپایکت کې درې سوه دوی په نقده کې درې سوه زره دوی په نقده کموالی راځي او په څنګ کې په پورونو کې هم دې درې سوه زره په اندازه کموالی راځي اوس راځو دې ته چې دوی د تصفیه کې څومره لګښتونه کړي دي دا لګښتونه هم باید دوی په سرمایو باندې وراضافه سي یعنې دوی له نقده ونه کمې سي دوی د تصفیې لګښتونه تصفیې لګښتونه سي دي سل زره په اندازه باندې ول چې دا مې دوی نقده نه دوی نقدې نه څه کېږي کمېږي سل زره په اندازه باندې دوی تصفیې لګښتونه ول په دې کې د هر یو ونډه دوی ونډوال چې څومره لګښتونه به دو پر لس باندې څومره درې پر لس باندې څومره پنځه پر لس نسبتونو باندې کېږي د جواد دی کې د شل زره په اندازه باندې دی لګښتونه دی کې جبرانوي په غاړه اخلي د خپل نسبت په اساس او دیر زره اکبر اخلي د خپل نسبت په اساس او په څنګ کې قادر پنځه سوه زره د خپل نسبت په اساس باندې څه کې اخلي لګښتونه په ځان باندې اخلي یا په خپله غاړه باندې مني اوس راځو ګورو ورته چې کله دوی دا لګښتونه ورکړل څومره پورونه پاتې پورونه څومره پاتې شول پاتې پورونه پاتې پورونه څومره دي سره دلته په ډېرې بخنې سره چې دلته یو جزء پاتې شو د اوس ګورو په دیارلس او نویم د اتمې په د اومې په دیرسم تاریخ باندې څومره نقده پاتې کېږي هر یو سره دې ته راځو اوس نقده ګورو د هر یو څومره نقده پاتې ده پاتې نقده اوس کلم سي پورونه هم تر ورکړل کلم سي دوی ګټې دوی ته موږ ویلي ول سي دې حساباتو کې که تاسو یاد وي یو ډکیز بیر ته یادومه هغه دا و تاسو ته ما واضح کړې وله سي په دې حساباتو کې چې کله موږ حسابونه په تدریجي حسابونه چې موږ تړو دوی جاري حسابونه د دوی قرضونه دوی نقده وي صفات دي دا ټولې حسابونه تړو سره نو اوس دلته راځو چې په دیارلس سوه اووه نوي د پاتې حسابونه سو پاتې نقده په دیارلس سوه اووه نوي د اومې پر دیرسم باندې څومره ده که ورته ځیر سئ پاتې نقده سې ده په یو لکه او پنځه دېرش زره دلته دي یو لک او پنځه دېرش زره یو لک او پنځه دېرش زره جمع او تقسیم منفي نه وروسته او په څنګ کې دوه سوه زره په اندازه باندې دغه غیر دلته پاتې دي موږ لرو و دوه سوه زره په اندازه باندې دوه سوه زره په اندازه باندې پورونه پاتې کېږي ځکه که تاسو ورته ځیر سئ یوولس لکونه چې کله د لاټ سره نوي زره نو پاتې کېږي نه لکه یوولس لکه دوه لکه پاتې کېږي سره دوه لکه پورونه پاتې شول او د هر یو دلته نقده چې پاتې شوې ده دې د دوه لکه او نوي زره دې د درې لکه او پنځه دېرش زره او د سوو لکه او پنځه ویشت زره په یاد ولرئ سره چې د اکبر نقده پانګه ډیبیټ شوله بیرته چې کله نقده یې ترلاسه کړې د پانګه بیرته بیا کرید کېدله دا و د دوی تر دیارلس سوه اووه نوي د اومې تر دیرسم تاریخ پورې حسابونو تصفیه ستاسو ولیدله او تاسو کتابونو کې هم شته نورې دوی حسابونه تصفیه پر روان ویډیوګانو کې انشاءالله تاسو ته وړاندې کړو تر بیا د الله په امان.